نه نو ګوره ما له باتینګړ وایه زه پې نه خفه کېږم. ما ځینې خبره مه کوه، ما در ته په مینه ټلیفون وکړه او ته الټه لیږی شوې مړه. خو یاره زه بیا به در ته نه وایم چې ته خفه کېږي. او که نه قسم په خدای ګوره ځینې خبره مه کوه. ها ها نور وایه. هلو ملک صاحب هار منلو دا وګوره. اے ورته وایه عارفه ګوره زه به در ته وایه نه وم بادینګړ، ما له به بادینګړ وایه وې ځه. نو بس ته یاره بس خبره راغله چې نه نه خفه کېږو نه، خو چې کله دې وادېږه نه جامې به در ته لکه هغه خلک شلی نه واده کي د واده لک ته هغه کار به در سره کوو او غی به م نه لپه سر ماته وو. خواه دیده داو پاکستان دی کنه یارا. نو یارا یه تم یا مون سر اخپل بدل با بیاوالی کنه. نو نزو با کل بی بدل آدم تو خب بچه ستا کل وادی اقی نه پس پا زمان میگه نه یو کار با او کزا ها جستا واده و کنه خواه هغه خو ډېرې غټې غټې نو واده خو به زه له کوم چې روم به ستا وشي. خبره واوره ګوره، ښه پښتانه جینۍ وکړه او چې انګرېزه ونه کړې ګوره.